بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم او وخت مو په خیر. نن یک شنبه ده، د روان مریض کال د مرغومی 15 او د 2020 میلادي کال د جنوري 15. د مهم خبرونو سره کې یو نویم کوډ د میلیاردونو غیر قانونی پیسو همیانۍ. هنوز دقیق گفته نمیتونم که چقدر، اما بدتر از 97. با سکتوری وزارتونو که ده استخدام چارو پاره اندیکنه. با توسل به ای که زنجیری و اصل است، به طور زنجیری عواید کشور به غارت میده. با تسلور و نور ولایتونو که ده شکایتونو چیدن پای. او د امریکا و ایران ترمنز ده کرکیج پراخیدون که چپه. در خبری پروگرام په هم محال توگا پا آریانانیوز او آریانا که گوریز از مریلای واسین امروان کال که ده یو نویم کورد تا لنورو مالی کوردونو میلیاردون افغانی په ناقانون توگا لیک دول شویدی. ده پولیسی جرگه ده بودجه او مالی چارو کمیسون وایی په روان کال که ده تیر کال په پرتلا ډیر پیسې په ناقانون توگا یو نویم کورد تا لیک دول شویدی. تیر کال هم یو نوی کورد او دو نوی کوردونو تا 2.5 میلیارد افغانۍ لیږدول شوې وي. د مالی وزارت مسؤلین وایي په مالی کوردونو کې تعدیلات د قانون له مخې رامنځته شوي. د یو نوی او دو نوی احتیاطي کودونه چې د ولسمشر په واک کې دي هر کال یې د پیسو کچه تعینیږي، خو تیر کال دغه کود ته له نورو کودونو څخه 2.5 میلیارد افغانۍ لیږدول شوې وي چې د ولسي جرګې د بودیجې او مالي چارو د کمیسیون د مسؤلینو په وینا دا چاره ناقانونه ده. د ولسي جرګې د بودیجې او مالي چارو کمیسیون مسؤلین وایي چې د تازه څیړنو له مخې موندلې چې دغو کودونو ته په روان کال کې هم په غیر قانوني توګه په میلیاردونو افغانۍ لیږدول شوي دي. تر اوسه د دغو کودونو د مصرف اسناد ولسي جرګې ته نه دي سپارل شوي، خو د جرګې د بودیجې او مالي چارو کمیسیون وایي چې خلک له دغو کودونو څخه د پیسو د مصرف په څرنګوالي نیوکې لري. هنوز دقیق گفته نمیتونم که چقدر، اما بدتر از 97 است، بالاتر از 97 است که اونا تخطی ورزیدن. دغه کمیسیون مسؤلین وایي که د دغو کودونو د پیسو د مصرف سپینوای ونه شي، دوی به په راتلونکو کلونو کې بودیجه تصویب نکړي. از دادنش جزئیاتش به د اختیار ولسی جرګه کوشش میکنن، خودداری کنند، ولی ولسی جرګه تا زمانی که این جزئیات د اختیار نداشته باشه در تصمیم بودیجه سال 99 اقدام نخواهد کرد. د مالی وزارت وایي چې له نورو کودونو څخه یو نوي او دوه نوي کودونو ته د قانون له مخې پیسې لیږدول شوي دي. ارګ تر دې مخکې ویلي وو چې حاضر دی د دغو پیسو د لګښت په هکله سپینوای ورکړي. هیڅ د خلاف د قانون کوم اقدام نه دی شوی، ټول موارد په شفافه توګه ترسره شوي دي او د هر مصرف لپاره کافي اسناد موجود. ولسی جرګې د بودیجې په سند کې د سرغړونو له کبله د مالیې وزارت چارواکي لوی څارنوالۍ ته معرفي کړي، خو حکومت تر اوسه د ولسی جرګې دغه پریکړه بابېزه ګڼلې او په هکله یې ګام نه دی اخیستی. د مالیې وزارت په عایداتي برخو کې د استخدام چارې رڼې نه دي. د افغانستان روڼتیا څار بنسټ موندنې ښیي په ګمرکونو او عایداتي منابعو کې د استخدام چارې د ولسمشر د حکم پر بنسټ پر مخ ځي. په داسې حال کې چې د استخدام ټولې اړوندې چارې د قانون له مخې باید د اداري اصلاحاتو او ملکي خدمتونو کمیسیون لخوا پر مخ ولاړې شي. د ولسي جرګې د مالی او بودجې کمیسیون هم د مالی وزارت لخوا د استخدام دغه ډول غیر قانوني او مالی فساد ته د زمینې برابرولو یو برخه بولي. د مالی وزارت په عایداتي برخو کې د استخدام چارې رڼې نه دي او د قانون له مخې دا د اداري اصلاحاتو او ملکي خدمتونو کمیسیون مسؤلیت دی. خو د ملي یووالي حکومت له ایجاد وروسته په مالی وزارت کې د استخدام چارې د ولسمشر د حکم پر اساس پر مخ روانې دي، نه د ازادو سیالیو له لارې. د افغانستان روڼتیا څار بنسټ په دې باور دی چې په مالی او عایداتي برخو کې د قانون خلاف ګمارنې فساد ته لار پرانیزي. قانون خدمات ملکی از سوی قوی اجرایه دور زده میشه و توسط فرمانهای ریاست جمهوری افراد در مقامات بلند و کسایی که تابع قانون خدمات ملکی هستند تعیین میشه. په ورته وخت کې د ولسي جرګې د مالی او بودجې کمیسیون د اندېښنې په څرګندولو سره وایي مالی وزارت د ملکي خدمتونو قانون له په پام کې نیولو پرته د استخدام چارې ترسره کوي او دا کار ولسمشر ته د نږدې کسانو په خوښه کېږي. وزارت مالیه تابع قوانین خدمات ملکی نبوده،
و اون قانون پاس میشه. وقتی قوانین پاس شوه، وزارت مالی هم مکلف است برای قانون قدمای خود در سه های مختلف کاری خود پیش ببره. وزارت مالی یک وزارت فراقانونی است، وزارت است که دست یک عده مافیا قرار گرفته، با توسل به اینکه زنجیری و اصل است به طور زنجیری عواید کشور به غارت میبرند. د اداري اصلاحات او ملکی خدمتونو کمیسون هم منی چې په مالی وزارت کې د استخدام زیاتره چارې د قانون خلاف پرمخ روانې دي، ځکه چې زیاتره وخت دا کار د ولسمشر د حکم پر اساس کیږي. 23 بست مصدوفیت که ما برتان گفتم و بست های 34 که ما گفتم استخدام کنیم یه از چندین ماه قبل است و همکاری هم تو ادامه داره. بست های دیگه شان هم قرار است تمامش از طریق رقابت آزاد استخدام شد. خو مالی وزارت ټینګار کوي په دې وزارت کې د استخدام چارو د رقابتي کولو لپاره یې هڅې پیل کړي دي. مالی وزارت هم د ملکی خدمتونو د کمیسیون سره ګډ کار کوي تر څو په تدریجي ډول باندې مالی وزارت کې ټول هغه بستونه چې باید د آزاد رقابت له لارې لاشي هغه ته زمینه برابره کړي او د آزاد رقابت له لارې ورته وړ اشخاص تعین کړي. د افغانستان د روڼتیا څار بنسټ د معلوماتو له مخې د ولسمشرۍ ماڼۍ چارو ادارې، سوداګرۍ وزارت، مالی وزارت او د قانون او پټرولیم وزارت استخدام چارې هم د قانون خلاف پر مخ روانې دي. د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون د جوزجان، بادغیس، پروان او پنجشیر ولایتونو د ټاکنیزو شکایتونو څېړنې پای ته رسېدو خبر ورکوي. د ټاکنو څارونکي بنسټونه ټینګار کوي چې ټول شکایتونه باید په ټاکلي وخت ترسره شي. په ولایتونو کې د ټاکنیزو شکایتونو د څېړنو د دوام په لړ کې د جوزجان، بادغیس، پروان او پنجشیر ولایتونو شکایتونه څېړل شوي دي. امروز تا شب را احتمال ازی وجود دارد شش ولایت کار خود را خلاص کنند بخیر. به همدې وخت کې د مرکزی دفتر انټرنیټي یوزر ته د ولایتي دفترونو د نه لاسرسۍ ستونزه پر ځای ده، نو ځکه د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون اندېښنه څرګندوي چې ښایي شکایتونه په ټاکل شوي وخت ونه څېړل شي. قانون موږ ته 15 ورځې په ولایتو په سطحه وخت راکړی دی چې په دې موید یا په دې زمان کې باید موږ شکایتونه ټول وڅېړو. خو ستاسو په خبره چې هغه ولایتو کې چې بیا حجم د شکایت پورته یي په خاطر د چې ډېر دقت وسي او واقعا شفافیت په نظر کې ونیسي، ممکن یو ورځ دوه ورځې اخوا داخوا سي، اما موږ ته مهمه شفافیت دی، موږ ته مهمه دقت دی. د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون 4 ورځې وخت لري چې په ولایتونو کې د شکایتونو څېړنه بشپړه کړي، خو د هلمند ولایت ته تر اوسه کمشنران لا نه دي رسېدلي. 3 روز برای ثبت شکایت برتون قبول کرده بود، آیا روز چهارم که بیسون شکایت کدام شکایت را ثبت کرد و خاطر ثبت نکرد که میاد قانونیش تکمیل شده بود. اما قسم 15 روز برای رسیدگی به شکایت در دفاتر ولایتیشان قانون ایر صریحا حکم کرده. حال اگر شما روز 16 و 17 انجام میتین که اگر به اصلاح خیر است فکر نمیکنم که مسئلت ایفا شه. کابل، ننګرهار، کندهار او پکتیا هغه ولایتونه دي چې د ټاکنو په حق لیډر شکایتونه شوې دي. که څه هم یوه میاشت مخکې د ټاکنو خپلواک کمیسیون په یوه غړي ادعا شوې چې جالي سند یې کارولی، خو تر اوسه دا موضوع نه ده څېړل شوې. لویه څارنوالي وایي داسې کومه دوسیه نه لري چې پکې ادعا شوې دانشار په تذکره کې لاسوهنه کړې ده. په همدې وخت کې یو شمېر ټاکنیزې ډلې د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون له غړو غواړي چې د ښاغلي حنیف دانشار دوسیه ژر تر ژره عدلي او قضایي بنسټونو ته وسپاري. د جزا کود 436 معادله مخې د سندونو بدلول او جعل کول جرم دی. که داسې اسناد شته چې ښایي د ټاکنو کمیسیون کمیشنر حنیف دانشار په تذکره کې لاسوهنه کړې، نو ولې یې دوسیه په دې یوه میاشت کې نه څېړل کیږي؟ لویه څارنوالي وایي په دغه بنسټ کې د ښاغلي دانشار په اړه هیڅ دوسیه نشته او د قانون له مخې د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون باید د یوه رسمي مکتوب په ترڅ کې له عدلي او قضایي بنسټونو د هغه د څېړلو غوښتنه وکړي. هغه څه چې ټاکنیزه ډله د ټاکنیزو شکایتونو له کمیسیون څخه غواړي په اړه یې زر اقدام وکړي. ما دوباره مکتوبی به کمیسیون محترم شکایت انتخاباتی سپردیم. اونها وعده کردند که به زودترین فرصت ایره به نهادهای عدلی و قضایی معرفی میکنه. خواست ما این است که هر چی زودتر کمیسیون محترم شکایت انتخاباتی آقای دانشار را معرفی بکنه به سرانوالی. د قانون لمخې په اسنادو کې جعل جرم دی او عامل په متوسطه جزا لایوه تر شپږو کلونو زندان محکومیږي. قضیه تر دې حده جدي ده، خو د ټاکنیزو شکایتونو د کمیسیون او عدلي او قضایي بنسټونو لخوا یې په اړه تر اوسه څه نه دي شوي. به محض از ای که اداره څارنوالی یا نهادهای کشفی که پلیس هستند از وقوع جرم اطلاع پیدا میکنه، اینا مکلف هستند که در رابطه با او اقدامات بکنه، تحقیق بکنه.
ډیر په دې اند چې د ښاغلي دانشر له قضیې سره سیاسي چلند کیږي، په داسې حال کې چې سندونه ښایي هغه په خپل تحسیني سند او تذکره کې د کمیشنر کېدلو پر وخت لاسوهنه کړي، خو ټول مسؤول بنسټونه چوپ دي. بحث رسیدگی بر موارد که میتونه رای حل باشه برای انتخابات باید از در اولویت کار کمیسیون شکایت انتخابات باشه و هر نوع شانه خالی کردن از مسئولیت ها میتونه بیشتر بر بحران انتخابات بیفزایه. هم مخکی و هم اوست ټاکنو کمیسیون کمیشنر حنیف دانشور په دیره سویلو تنه دی حاضر شوی. د خبرونو دوام په آریانانیوز او آریانا کې ګورئ. په هیواد کې د کرنې د پراختیا په برخه د نویو هلو ځلو یادونه کیږي، خو په ورته حالت کې کروندګر را هم ناخوښ دي او د بازار د نشتون او ګڼو نورو ستونزو یادونه کوي. د کرنې او مالدارۍ وزارت وایي روان کال په ختیځو ولایتونو کې د سیتروس تولیدات هم لوړ شوي دي. د کرنې وزارت د دې میوې د تولیداتو د لوړوالي لامل د باغونو پراختیا او د مارکیټ ښه والی یادوي. نور حال یې د اسلام حجاب په دې رپورټ کې. د کرنې او مالداری وزارت مسؤولین وایي چې په روان کال کې په ننګرهار، لغمان او کونړ کې شاوخوا 2000 متریک ټن د سیتروسو حاصلات تولید شوي. د کرنې وزارت مسؤولین وایي چې هڅه به وکړي چې په دغه ولایتونو کې په سلګونه زره هکتار ځمکه کې د سیتروسو باغونه جوړ کړي. میزان تولید به حدود 12000 متریک تن رسیده که در ولایت کونړ حدود 4000 متریک تنی که موجود است. انواع سیتروس هست مثل لیمو، نارنج و مالته. وزارت زراعت در ولایت کونر حدود 1000 جریب باغای مالته را در سالهای گذشته ساخته و 3000 جریب باغای مالته را در کونر ساخته. په همدې حال کې د کرنې او مالدارۍ خونی مسؤولین وایي چې د هیواد په ختیځ کې د لا زیاتو سیتروسو باغونو د جوړښت او د تولید د پراختیا ظرفیت شتون لري، باید ورته زیات کار ترسره شي. وزارت زراعت د توانش از بودیجه داره، باید بهترین حاصلات ما از جلال آباد همیشه بهار است. لازم نیست ما 22 ماه صادرات داریم و در ضمن 2 ماه دونی ما صادرات 10 ماه دیگه واردات به افغانستان داریم. بهترش است اگر نمیتونیم زیاد باید 50% ما صادرات داشته باشیم. د اقتصادي چارو کارپوهان هم له کرنې وزارت هیله سرګندوي چې د محصولاتو د پراختیا ترڅنګ باید د هغو د ساتنې لپاره په سړخونو زیات تمرکز ترسره شي. د افغانیو پر وړاندې د یو شمېر بهرنیو پیسو بایي. یو امریکایي ډالر و اویا افغانۍ شل پوله، یو یورو 50 افغانۍ اتیا پوله، د امارات یو درهم شل افغانۍ 50 نوي پوله. زر ایرانی تومن 15 افغانۍ نوي پوله، زر پاکستانی کلدارې 460 اویا افغانۍ، زر هندۍ کلدارې 1000 اویا افغانۍ. خبرونو دوام په آریانانیوز او آریانا کې ګورئ. دا هم څو سپورتي خبرونه. په ننګرهار ولایت کې د ناکامورا جام تر عنوان لاندې د سوکوهنې سیالۍ ترسره شوې. په دغه سیالیو کې چې موخه یې د څوک ناکامورا د کړنو درناوی بلل شوی دی، د پی ایم سي خیریه مؤسسې لخوا ترسره شوې. په ورته حالت کې د المپیک ملي کمیټې مشران وایي چې د ناکامورا د هڅو ستاینه پر دوی لازمی وه، نو ځکه یې د هغه د درناوي په موخه په ننګرهار ولایت کې د سوکوهنې دغه سیالۍ ترسره کړې. د سیالۍ ګډونوال وایي له یوې خوا به د دغو سیالیو په ترسره کېدو سره په ننګرهار ولایت کې د سوکوهنې فرهنګ ته پاملرنه ډېره شي، او له بلې خوا به په افغانستان په ځانګړې توګه ختیځ ننګرهار ولایت کې د څو ناکامورا د هڅو یادونه هم وشي. مصطفی ځاځی په کمبودیا کې د ویساخا له لوبډلې سره یو ځای شو. د دغو سیالیو په لړ کې چې موده وروسته روانې وې، د افغانستان دغه ورزشکار توانېدلی دی د فوټبال په برخه کې د پام وړ لاسته راوړنې ولري او په کمبودیا کې هم ښه وځلیږي. له هغه وروسته چې له خپلې پخوانۍ لوبډلې سره یې مخه کوله، ویساخا لوبډلې سره د قرارداد د لاسلیک کولو پر مهال مصطفی ځاځی ویلي دي چې دی به هڅه وکړي چې په خپلو راتلونکو پړاوونو کې هم د خپلو هڅو په ترسره کولو سره د خپلې وړ لوبډلې لپاره کارونه ترسره کړي.
د ویسا خالوبډلې په تیر پړاو کې 55 نمبر په درلودلو سره د کمبودیا د فوټبال غوره لیګ سیالیو په ترڅ کې دریم ځای خپل کړو. د هوا حالات آریانا نیوز او آریانا که لنډه د ماخلو ترغیب وروسته بیا هم خبری پروگرام ته وامده.